کوز دیر چکدره کې د پرایمری سکولونو چکدره سرکل د هلکانو میچ کې د کرکټ ټورنمنت سره تر رسیدلې ده فائنل میچ کې د ګورنمنت پرایمری سکول چکدره د هلکانو ټیم کامیابی حاصل کړه د های سکول چکدره په ګراوند لوبیدون کې دا میچ د سکول استادانو ماشومانو سره ګنښ میر تماشایانو وکړو د فائنل میچ چان خطه د پرایمری سکول حسن بانډا کپتان ګټلو سره په مخ کې بیټینګ کولو 15 ورزونو کې د سلور لوبغاړو په سوځیدو سلويخ ترنزونه جوړ کړه د چکدره جاوید درې وکټې حاصل کړې په جواب کې د چکدره پرایمری سکول ټیم د دوو لوبغاړو په سر مقرره هدف پوره کړو او فائنل میچ یې وګټو په بیټینګ کې هم د چکدره جاوید سلی رنزونه جوړ کړل وروستو په یوه دستوره کې د های سکول شمشی خان پرنسپل آفتاب عالم خان سنیټینیل های سکول بټخیله پرنسپل سعید خان د ایجوکیشن سب ډیویژنل افسر ظهیر الدین د ایپټا ضلعي صدر علی رحمان نائب صدر محمد اقبال روغانی د سیاسدی های سکول پرنسپل او نورو استادانو د فائنل میچ ګټونکي او ورپسې ټیم کپتانانو سره په نورو مقابلو کې اول دویم او دریم راغلي ماشومانو ته ټراپۍ ورکړې دستوریتا پخپل وینا کې مشر ملما د تعلیم پخوانی ضلعي افسر سید خان پرنسپل آفتاب عالم خان او ظهیر الدین سره نورو وینا کوونکو د لوب په اهمیت رڼا واچوله او زیاته کړه چې د پرایمری سکولونو په سطح دا قسم مقابلې جاري ساتل پکار دي د پرایمری سکولونو په سطح دې مقابلو کې د چکدرې سرکل د دوه دیر سکولونو ماشومانو حصه اخیستې وه محمد اسرار خیبر نیوز چکدره کوزدر